Ya Şeyh Abdülhak Muhaddis-i Dehlevi rahmetullahi aleyh pakhpal madarijun nubuwwat ki yow waqi'a likili de qiyamat de urezi aga halat likili di de ta mutawajjih shi we de qiyamat pa urez ba yow sade de tali khwala rashi de sa khwala awaz marana ko de sa khwala de tali khwala barashi da masala ya da satai de qiyamat pa urez ba de peygam de do qism khalko amal nishi talale یو با دی پیغمبر عمل نشی تللی او بل با دی کافر سڑی عمل نشی تللی دی پیغمبر عمل زکر نشی تللی چه آغا دی گناهونو نا دی صغیراو کبیر گناهونو نا خدای پاک ساتلی دی طولی نیکی نیکی دی نو دی آغا گناهونشتن نو عمل زکر نشی تللی پوشوی؟ عملی؟ پا خبر پوشوی کنه؟ ده پیغمبر عمل زکنشی تللی چه نسوغیره گناشتا و نکبیره گناشتا طولی نیکی نیکی دی دویم نمبر کی ده کافر سڑی عمل تللی نشی ده کافر عمل زکنشی تللی چه آغا ده بدبخت از بچه ده پوما تود ده طول گناهون گناهون دی یونی کم نشتا نصشه ورلو تلیم پیغمبر بلا حساب و بلا کتاب جنتی دیم او کافر بلا حساب و بلا کتاب جهنمی دیم نو داتل بیا چاله لگولی دا داتل ما او تاله لگولی دا چک دا کن داتل ما تاله لگولی دا چه دروغ دی سمر ویلی دی چغلی دی سمر کردی دی اللہ دی منگا و تاسی دی چغلی نوسا دی پیغمبر علیہ السلام میں فرمائی لا يدخل الجنة قطاتن وی چغل خور سارے بچرتم جنت تا داخل نشی چغل خوری پی جنے پی جنے خا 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 امونگ چه ورطا گب شپ وائی چغل خوریم دی گب شپ توائی دی توائی چه تا تا سو خبر او کی او اغت پٹکو رسی چه گره ما ورطاو نخی بیا با دی ما نخبشی گنی ما دی اغپا مخامخ بیم در تاوی خودم را خبر دا چه ما ورطاو نخی بیا مکنه کل کل را تیزی لوٹ کئی بیا برا تا غم نکی نم دیت چه گلو گور سرنگ دنگی ولا ورکو علک خوک ورطاوی نو صفا ورطاوی چه پتا باندیم جنت حرام شی پیغمبر مبارک میں فرمائی لا يدخل الجنت قطاتن چغل خور سرے بچرتم جنت تا داخل نشی اللہ دی منگا و تاسی دی چغل خوری نو ساتی امین ہوئے نبی علیہ السلام مبارک کی اوریز روان دے صفا اوار از مکہ دا ناگہانی اوخوی دلا او چکلی اوخو دربل شوا پیغمبر علیہ السلام مبارک او فرمائل دل تک دو قبرون دی او دے دے دوارو قبرنو والا اہل قبورو والا باندے عذاب دے او چی دے سو جن پہ باندے عذاب دے اغا معلومات امراتشتا دے اغی علم امراتشتا صحابہ کرام ارتوی قربان پدوی باندے دے سو جن دا تکلیف دے نبی علیہ السلام مبارک ورطو فرمائل دے یو سڑی با تشی متیازی کولی زان بیتی نا نبچ کولی نو چی تشی متیازی کوئی او دس پخا مخا وچوئی دی تشو میتیازو نزان بچ کوئی دی سریکو نزان بچ کوئی چی دی کم طرف ندر باندے ہوا لگی یا لوڑی باندے دا سکے نہیں چی در نمیتیازی پخکت زی یا پسوڑی کی میتیازی مکوئی یا پکانی باندے مکوئی اگا داری وحی بیا تاسولا اگا سریک رازی بیا داگا انسان با پا قبر کی عذابی گی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل دی یو سڑی با تشی میتیازی کولی خیال بای نساتلو دی آغی دار با پیبان پریواتی سڑی کے با پریواتی دا پا آغا عذاب کی گرفتار دی اس کداسی یو سڑی وی چو استاجی ما تا خدا تکلیف دی یا دی ما نا کل کل میتیازی لاری شیم دا سی پا پرتو کی یا ما نا خدا سی چل شوی دی چی میتیاز و سریکی را بانی کل کل غرزی گی نو دی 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 پارا علماء کرام و دا یو علاج خودلی دی چی دا سره دی عرش پا تبارک اللذی وائی نو دا با اللہ دی دا غا عذاب و تکلیف نا پا امن کی سبحان اللہ وائی اس اغارش پسکی چی دی جمعی پش پی بی ویلا
نو هغه مور پسې ور چټی کچلې رکوا دا بدعت ته بدعت الله دې رحم وکي امين نو تبارك الذي سوره ملک دا عرش پویل دا طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه ورځ یو کلی ته تلوم نو یو مولا صاحب راته ویل چې نو دا خو عرش په سنت ته کنه نو ما ویل ټیک خبره ده عرش په ویل سنت ته خو دومره خبره ده چې زه تا ته یو خبره کوم که یو سړی په پنځو منځونو کې یو منځ کوي او دا څلور منځونه نه کوي نو ته به ورته څه وایې چې دا یو منځ هم مه کوه او که ته به ورته وایې چې دا څلور منځونه هم ورسره کوه وایي زه به ورته وایم چې دا څلور ورسره نور هم کوه نو مای ټیک ده کنه تبارک الذی چې څوک د جمعې په شپې وایي نو داسې ورته مه وایه چې د جمعې په شپې مه وایه ورته وایه وروره ته کلشه دا عرش به جمعې په شپې مه وایه د خالي په شپې مه وایه د اتوار په شپې مه وایه پیغمبر مبارک مې فرمایي څوک چې د ماسخوتن د مونځ نه پس سورت ملک شریف وایي د قبر عذاب به په دغه انسان باندې نه وي سبحان الله وایي او یو حدیث شریف درته بل وایم جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خپل شرح صدور کې دا حدیث شریف را نقل کړی دی په 178 صفحه باندې پیغمبر علیه السلام مبارک یې اوریز او فرمایل چې اے صحابه کرامو کله چې انسان په قبر کې کیدی نو اول حمله په د قبر د سر د طرف نه کیږي یعنی د لحد د سر د طرف نه دیوال په باندې حمله کوي خو چې کله په باندې د سر د طرف نه دا قبر حمله آور کیږي او د دې انسان تبارک الذی صورت ملک یاد وی مبارک می فرمای چې دا صورت ملک ورته آواز کی ورته وی اے دا قبر دیواله پدی انسان مرادا دا اخو معمولی سر نه دی دا قبر خو معمولی کاف کفر نه دا دا خو هغه سر دی چې بدی کی صورت ملکونتی صورت پروت دی پیغمبر علیہ السلام می فرمای بیا پی د سر د طرف ناراضی چې بیا پی د خپو د طرف نه حمله کئ بیا ورته دا تبارک الذی آواز کئ اوس او د قبر دیواله په دې اخبو ګورې حمله ونه کئ دا خو هغه اخپې دي چې کله به د صورت ملک لوستلو نو په دې اخبو به ډېر په ادب او احترام سره او په مینه محبت سره ولاړو پام کو چې بدی خپو باندې را نشي کله چې د ښي طرف نه د ګس طرف نه راځي بیا ورته وی ګوره په دې انسان مرازا مبارک می فرمای د قبر دیوالونه تنه بنکی تپوس کوي سورت ملک سنگر آغلی خداوند کریم زتا لننی او درخواست لر آغلی ما اگر درخواست می دادی چیز چایا دکی ما غصر نن مر شوی دی خداوند کریم زدر تدا درخواست کو ما چیا خدا سر معاف کان او کدا سر ن معاف کنو یا اللہ ما دخپل کی کتاب نو باسا اللہ رب ذل جلال ورتوی سورت ملکا دخپل کتاب نہ دینو باسما خوز استا پا برکت سر میں دا سڑے بالکل بخلے دے حضرت انس سے مبارک فرمائی وہی چھ پیغمبر علیہ السلام دی تبارک اللذی دا فضائل او برکات بیان کل وی پا مدینی منوری که دا سی خزا پاتے نشوا قرآن سر مین پیدا شی زمنگ طور سر و زنانو یا نو جوانانو دی تبارک اللذی و صورت ملک پا زیبان دا سی سندر یادی کری دی پر اون نمعلومی دیو دا چرت تلیوی چرت تلیو خو پتیل تلیو کنا خدای دی پنی کئی اللہ دی منگو تا سی نیکانی آمینو آئے چرت تلیوی او نمعلومی دی کدر تا معلوم شنو سچل بوش اللہ دی منگو تا سی دین دارگی
رونو بچو تا خشتا خشتا خبری و خواهی بچو تا آیاتون دی قرآن شریف و خواهی صفتون ورطا دی پیغمبر علیه السلام و خواهی دی نبی علیه السلام پا خاندان کی چی با کل ماشوم خبری زدکا ولی پیغمبر علیه السلام مبارک باورتلون بیدا آیات خولو چی بچی و آیا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا پیغمبر علیہ السلام بورتلوم بے دا آیات خودل سبحان اللہ وائی او دے آیات فضائل و ریرونو پیغمبر علیہ السلام میں فرمائی چی پکم کور کی دا آیات لستیشی دی دا کور نہ بچرتم غلا او نکلیشی او چی کم سڑے دا آیات کریم وائی اللہ با اغسڑی لڈیر عزتو نور کی سبحان اللہ وائی